Udah abwab sutra gua Tirmidzi ke abwab sutra lalu suralaman dah mudahar musannif pentas nada abwab masajid nafas abwab sutra umuman hari Jumat Julai no qabli taraf dewan wala khamsar sutra ya Jumat kan sutra bi atau Jumat nabar sutra bi نما مولانا سے دل دے اصول ضروری خبری دی ہوئے یہ سوچنا پڑھوگت کے ذات نوی اکھٹ پیرا میں نو پڑھوگت کے محفوظ دا ساتر ساتر یستور ساتر و ستر نصورہ ینصور باب مصدر ساتر امراض و ستر امراض ساتر یستور نصورہ ینصور ساتر و ستر تیرا محفوظ ہے بلغت کسے تروی لکھی بلغت کسے تروی سوترا بلغت کے ما ستر تبیہی من شیئے یہ برکم سیستا پردہ ہے ما ستر تبیہی من شیئے کائنا ما کا عرض جی لکہ دروازہ دے پردہ رہا دام ستا سوترا ہے دیوال باندې پردہ کته کلام ستا سوتره کو سرخه د بلار دی پدان روبان راخته کلام سوتره کو ما سترت من شيء ما سترت عليك من شيء کائنا ما کا ارز چیوی دے لغوی معنی او په اصطلاح کې ستروي سوتره دو معنی علماء کوي ما ينسبه یا یغرزه ینصبه ایضا ما ینصبه المصلی امامه یو معنی دا خدا دا معنی دا ما ینصبه المصلی امامه چه منظودار ازان مخی نصب کئی خدا میں ذکر دا خواهو چه بعض وقتی میدی نصب کی و بعض وقتی بلا جمعات پرستن دا مخی نمنصوب ہے ما ینصبه المصلي امامه كل تعريف داره كل تعريف ما يتخذه المصلي خيّة وكذا ما كان موجود ما يتخذه المصلي امامه ما يتخذه المصلي امامه يتخذه لفظ مختلف حشده ولا ينصبه بدل تدفع شکل مخینا موجودی او تیری سی و تغریقی و فتیدان لأسنا جوائے ما يتخذه المصلي امامه لدفع المارين بين يديه لدفع المارين بين يديه او مناسبت معنی لغوی اصطلاحی واضحه نو دا یو شوخه معنی لغوی دستروتری او معنی استلاحی دویم دراتا دویم خبر سوتری متعلق دادا حکمت سدی دویم خبر رنبه معنی لغوی استلاحی دویم خبر حکمت سدی حکمتون دولی یو حکمت دادا که دفع المارین راش منع المارین راش بين يدي المصلين إذا من قدام ما يزول تيري أبا بوري كي سوترالا نزي بدرالا أو دوام سجل أصل الغرض يقول إذا دوام دي كده لي مصلين خشوع خضوبة پیداش نظر به محفوظ شي دي بدي سوتري تبوري هو لك دو پمانده ولاړي به باندې وکړي سړي نظر به سوچ شي ولی که سوتره تا پوری دا خپل مون بولتا یا دی او نظر با دا سوتره نا پوری غانا نگوزی نو اصل وجه دا پانا بینشی اصل وجه دا یو دفع دا او منع دا مارینو بشی او دویم سبشی خشوع حدود دا اقبال على سوالاته اقبال على سوالاته سوتره تا بگوری نو مون بولتا یا دی او نظر با دا سوتره نا پوری غانا ده حکمت شو دریم حکم ده سوتره سری نو بدید علماء اتفاق ده که سوتره مستحبه
فرض واجب نه ده ځکه رسول الله مبارک خطبه دلته د لږ راشي په والدینو کې ستره لګولې ده او کله نه ده لګولې که احتمال د مرور د خلکو وینه ولګوه او که احتمال د مرور د خلکو نه بیا مه لګوه فرض واجب ده مستحب معنا لغوي اصطلاحي مې ذکر کړه شبه حکمت مې ذکر کړه دوه شو او درې مې ذکر کړه حکم د سترې مې ذکر سلورم مقدار د سترې څومره دی مقدار د سترې نو ابن عابدین شامی لیکلی شامی کې شته چې مقدار د سترې په قدر طول یو ذراع کم از کم یو ذراع دا د موږ مذهب دی ګورې ښه د خپل مذهب دلته ویل امام شافعي صاحب ثلثین د ذراع د خپل مذهب دی یو ذراع ما شافعي حواله ده او په طول کې د اصبع برابر د ګوتې برابر په عمق کې په طول کې د ذراع برابر او په عمق کې څومره د ګوتې برابر اصبع دینه کم هم کولی شي خو دی مقدار دی د سترې دینه زیات هم کولی شي دا خو مقدار د سترې اوس اینه یضعه کوم ځای به ږدي دا ستره نو قریب ځان ته کېږده دومره نږدې کېږده چې د رسول الله مبارک د سترې په منځ کې به یو ګډ نشو تېرېدی یا پکې په کم انداز تېرېدی او حاجب ایمن یا ایسر ته کېږده بالکل نیغ یو بل ته ځان ته مه ږده چې د قبلې سره تشبیه رانشي یا حاجب ایمن ته یا حاجب ایسر ته حدیث کې هم دقسې راغلي دي او مولانا صاحب که ستره نه وه بیا به څه کې نو بیا خط راکاږه بیا خط راکاږه اگر چې صاحب د هدایې د خط نه انکار کوي یا وایي خط پکې نشته صاحب د هدایې د خط نه انکار کوي لیکن ابن الحمام کمال ابن حمام کمالی نوم دی ابن حمام هغه وایي چې نه حدیث کې ثابت دی خط او طحاوی وایي چې خط ثابت دی حدیث کې دواړو لیکلي بیا د خط په څنګه راکاږي تو کوئی طولان راکاږي داسې قبلې ته او څوک کوئی عرضن راکاږي او څوک کوئی محرابي شکل کې راکاږي او بهتر دا ده چې عرضن یا محرابي شکل کې راکاږي خط او فایده د خط څه ده ګوره هدایي ملاوي د خط څه فایده ده چاته ښکاري نه که نه لیکن ابن الحمام او دغسرنګې طحاوي وایي چې د خط فایده شته وي اتباع د سنتو افضل ده رسول الله مبارک د خط ذکر کړی دی د خط فایده د روپۍ خو نه ده مار ته خو پته نه لګي خو مسولي ته خو پته لګي که نو د مسولي خشوع خو دومره برابري دی به نظر د خط نه پورې غاړه نوړي نظر او دته به د خپل مونځ یادېږي نو خشوع خضوع به یې برابر ورګه مسائل درته وي اوس چې کوم سړی ستره ولګوي او د هغې نه مار مخکې تېرېږي په اتفاق نشي تېرېدی لیکن که چېرته بعضې مسایل درته وایم ښه بعضې مسایل ضروري که ستره وي او مار مخکې تېرېدی شي او که ستره مار نه مراد تېرېدونکی هسې نه حیت یې وانه او که ستره دي نو بیا به دې څه کوي دی قبله ته تلی شي قبله ته تلی شي عرضن نشي تلی مسولي ته مخامخ نشي راتلی نو څومره مقدار کې به دې مخکې تېرېږي صاحب زموږ فقه کې پکې اقوال متعدد دي څوک 3 ذراع یادوي څوک نظر یادوي نظر څه چې موضع د سجدې ته ګوري نو ستا د نظر لاندې کومه علاقه راځي ګرګه پوهېږې کوم ځای ته چې ګوري موضع د سجدې ته ګوري د سجدې ځای ته ګوري نو بعضې وخت اوس زه به د خپل کتاب ته ګورم داسې درته ګورئ خو دا لومبې صف داسې زما نظر ته لاندې راځي
نو دې سجدې دې ته وګوره دا رفیقیدونکي دې سوچ وکړي که د مصلي په ځای زه ولاړ وې او ما د سجدې ځای ته کتل نو څومره ځای به زما نه نظر لاندې راته عقل دې نه دې ځان د مصلي په ځای فرض لیکن مولانا صاحب راجح قول شامی لیکلی دی او ابن الامام هم لیکلی دی مونږ ابن الامام وایو دا ګوره غلط دی همارا خپلې نه پرېږدي څوک ابن الامام وایي مونږ خپلې نه پرېږدي دا اصل کې بضم منها او په تخفیف د میم سره دی کمال نوم دی کمال ابن الهمام کمال ابن الهمام مونږ وایو مونږ بلا غلط کېږي د خپلې نه مشهور داسې دی نو ابن الهمام بیا مې همام وایي ابن الهمام څه وایي هغه هم لیکلي دي او طحاوي هم لیکلي دي دواړو چې موضع السجود چې کوم د سجدې ځای دی نو تېرېدونکي به دلته نه راځي ګناه به او که د سجدې د ځای نه وراځي نو تېرېدی شي اوس ابن الهمام یو ناشنا خبره لیکلې او طحاوي هم لیکلې ده ډېره مزېداره وی دا خلک سجاده چې سجاده پېژنې که نه جانماز وی دا د خط په ځای ودرېږي جانماز دې ځان ته واچو یا څادر دې واچو د څه په ځای ودرېږي ځکه خط هم مقصد دا دی چې ستا نظر بل خوا لاړ نه شي نو جانماز هم یو خط دی یا ته څادر دې واچو جانماز یا مسله هلکه ما ګورې حواله در اگر کہ صاحب د ہدایت خط ته اس اعتبار نه ونه لیکن ابن الهمام او طحاوی مولا دواړه کې نه حدیث کې خط ثابت دی او د سجادې په قیاس او سجاده یا نماز ته وایي یا مصلی ته وایي هغې په قیاس ته هم په منظره د خط ته دا مې ناشنا مسله درته ووایي اوس به بلې خبرې له راشو مولانا صاحب بل دا دی چې مرور بین یدی المصلی ممنوع لیکن که یو سړی طواف کوي او د مصلی مخکې تېرېږي نو تېرېدی شي د دغه اطلاع چې ته ولې طواف ځای کې مست یا یو سړی په لاره باندې ولاړ دی لارې عامې لارې دي بعضې وختې په جوماتونو کې لارې دي لکه حرمینو کې مستقل لارې دي هغې کې په مانځه څوک پرېږدي نه چې څوک پکې ودرېږي لارو کې یو سړی ودرېږي او ته مخکې تېرېږي بلکل تېرېدی شي لارو کې ودرېد نو ته مخکې تېرېدی شي ګناه در باندې نشته بهتر دا دی چې مه تېرېږه خو ګناه در باندې نشته ښه اوس که یو سړی ستا مخکې تېرېده ته به څه کوې نو حدیث کې راځي چې تفقه تېرېدونکي نو بعضې اهل ظواهر څه وایي هغې وایي فلیقاتله یو حدیث کې ورته راشي په بخاري کې راروان دی صبر کوه هلته به تفصیل ویل چې مریان هم نیوی شي لیکن موږ څه وایو که خپل مذهب درته وایم چې دفع په څه کوه په اشاره کوه ښځه به م اشاره کوي سړی م اشاره کولی شي لاس داسې کوه ویلی چې په یو لاس عمل قلیل دی دماغ او یا خو تسبیح ووایه دواړه باندې کې یو تسبیح او بشارت دواړه باندې کې یو بکې یا تسبیح وایه سبحان الله یا مطلق په زوره که خو درې ایته په زوره نه وی بیا به در باندې سجده سهو راشي نیم ایت په زوره وایه یو ایت په زوره وایه یا تسبیح وایه یا اشاره وکړه او ښځې به څه کوي ښځې به اشاره کوي یا تصفیق دې وکړي د ښځې مخکې څوک تېرېږي تصفیق پېژنئ که داسې نه دواړه لاسونه ډپوي داسې به کوي ارے تصفیق کی اشاره دی کتو کې مخکې تېرېږي هم پر یو خبره درته وکړم شافعي صاحب وایي دا تصفیق او تسبیح مستحب دی او موږ وایو نه دا رخصت دی څه دی عزیمت دا دی چې دا مه کوه ولې لمونځ کې خشوع خودو ده ستا خشوع خودو فوت کېږي نو زمونږ شافعي کې لیکلي دي چې دا عزیمت دا دی چې مه کوه خو رخصت ته لا شته رخصت شته بته تسبیح او تسبیح کې بله یوه مسله هم درته وایم چې ستره د امام ستره د من خلفه ده او که امام ستره ده من خلفه ده نو دې کې اختلاف دی ما ته ګوره امام مالک صاحب او زمونږ متقدمین احناف
امام مالک صاحب او زمونږه متقدمین احناف هغې وایي چې امام ستره د قوم دا څه به وي امام ستره د قوم دا او زمونږ متأخرین احناف دا مختابهین قول دی او احمد او شافعي ټول جماهیر په دې متفق دي چې نه ستره د امام ستره د قوم دا په مطلب کوم متقدمین احناف شبه او مالک صاحب څه وایي چې امام ستره د قوم دا او زمون متأخرین احناف کې دا مختابهین دي او شافعي او احمد اخیوي چې نه ستره د امام ستره د چا ده د قوم سمره د خلاف پیسې امام ولاړ دی او شاته ورپسې قوم ولاړ دی اوس امام ستره د قوم ده نو که څوک د امام او د دې قوم په دې منځ کې تېرېږي د امام او د رومي سفر په دې منځ کې تېرېږي ستره نشته ستره نشته دی لکه امام دی نو امام ستره د قوم ده نو دا تېرېدونکي ګناهګار چې لکه سترې نه دی پاتې الله اکبر تېرېدونکي څه شو لکه ګناهګار شو ولې سترې نه دی پاتې شو نو ګناهګار او که د امام مخکې تېرېږي د امام مخکې نو د امام د تېرېدو ګناهګار شو د قوم د تېرېدو ګناهګار نه شو ځکه امام ته ستره نه ده نو د سترې مخکې تېر شو د سترې نه بغیر تېر شو او قوم ته ستره ده نو د قوم د تېرېدو ګناهګار نه شو اوس که امام ستره لګولې وي امام او بیا د امام او د صف په منځ کې تېرېږي شابسې نو دې نه ګناهګارېږي ولې وایه که نه ځکه ستره د امام ستره د چا ده د قوم ده نه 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 زه تېر وتم که ستره امام څه وي لګولې وي ستره د امام نو دغه ستره د امام ستره د چا ده د قوم ده ستره د امام ستره د قوم ده نو دې د سترې نه دې غاړه لاړه ستره د امام ستره د قوم ده یو منټ نو چې ستره لګېدلې وي او یو سړی ودرېږه ما راوړې وي چې ستره لګېدلې وي امام ته نو ستره د امام ستره د چا ده د قوم ده نو که د امام او د صف مخکې تېرېږي نو دې ګناهګار شو ولې ګناهګار شو وایه که ځکه ګناهګار شو چې سترې نه دې غاړه دې راغی ستره د امام ستره د قوم د سترې نه دې غاړه راغی نو چې د سترې نه دې غاړه راغی نو څه چل شو نو دې ګناهګار شو صحیح دی داسې او چې څوک وایي چې امام ستره د قوم ده صبر چې څوک وایي امام ستره د چا ده د قوم ده چې څوک وایي ستره د امام ستره د قوم ده نو که د امام او د سترې په منځ کې تېر شو داسې به ووایم که د امام او د سترې په منځ کې تېر شو نو چې څوک وایي ستره د امام ستره د قوم ده نو د سترې نه دې خوا تېر شو نو ګوره ګناه شوه هم د امام د تېرېدو ګناهګار شو مخکې هم د قوم د تېرېدو مخکې ګناهګار او چې څوک وایي چې امام ستره د قوم ده ستره د امام نه ده نو که د سترې او د امام په منځ کې ځي نو د امام د تېرېدو خو ګناهګار شو خو د قوم د تېرېدو په منځ کې ګناهګار نه شو اوس پوه شوې په خبره بل صورت یې مصوبه زمونږ په دې جوماتونو کې اکثر د دویمې جمعې په دې لارو جوماتونو کې کېږي یو جمع شوي نو بعضې خلک لګیا دي سنت کوي
بعض خلقنا یو رکعت شوي هغه مسبوقي رکعت کوي او دلته بله جمع ولري اوس هغه بل سړی مخکې ناست دی هغه نه خوځي ویږي په خبره بل سړی نه خوځي تېرېدی شي یو خدا چې راجح قول دا دی چې د موضوع سجود نه مخکې تېرېدی شي بعضې سړی ناست دی بلکل نه تېرېږي یو خدا چې د موضوع سجود په مخکې تېرېدی شي دویم درته ووایم دویم دا چې مخکې خو تللی شي که ځکه ته دویم قول علي کې نظر د مصلي دی نو یو دوه صفه مخکې لاړ شه نو ځکه او مس احتیاط شو لیکن دریمه خبره څه ده دریم دا دی که د امام ستره ده نو ستره د امام ستره ده قوم ده که امام برجې ته ولاړ دی او که د امام ستره نشته د امام د چا دی د قوم ستره ده نو د دواړو قولونو باندې صف مخکې تېرېدی شي نو بعضې خلک دقسې ناست دي نه دي نو که امام ستره ده قومي نو هم د صف مخکې تېرېدی شي موضوع سجود کې هم تېرېدی شي او که چېرته ستره د امام ستره ده قومي نو هم مخکې تېرېدی شي دا مې یو څو مسلې وې دلته کې په ذهن کې امې درته بیان کړې نو باب سترة الامام سترة من خلفه د امام بخاري رحمة الله علیه میلان مسلک دا متأخرین احناف دا مطابقي دي او د شافعي او د احمد ته رد کوي په مالک باندې دا اوس ورپسې وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال او بل اشاره دې ته کوي چې امام دې دا سترة ولګي مستحب ده فرض واجب نه ده قال حدثنا مالك عن ابن شهاب بن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أنه قال أقبلت راكبا على حمار أتاني وأنا يومئذ قد نهضت الاحتلام ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس بمنى إلى غير جدار فمررت بين يدي بعض الصف فنزلت وأرسلت الأذان ترده ودخلت بالصف فلم ينكر ذلك علي أحد. عبد الله بن عباس سوي إنه قال أقبلت متوجه راكبا على حمار أتان بدل حمار إطلاق من حيث الجنس ومذكر مؤنث دواړو باندې کېږي نو أتان بدل شو دا د حمار محترمه وه او د په دغه قد ناهزت الاحتلام بلوغ ته نږدې حدیث دی چې د کتاب العلم کې او رسول الله صلی الله علیه وسلم بالناس بمنن إلى غیر جدار دیوال ته نو چې لکه دیوال ته نو فمررت بين يدي بعض الصف تبع الصف مخکې تېر شومه دې کې راځي چې إلى غیر جدار دیوال ته نو او بل ځای کې راځي چې إلى غیر شیء یو شي ته نو پوهېږي په خبره یو شي ته نو او په یو روایت سره تطبیق وکړم بل روایت د ابو هريره کې راځي چې بین یدیه عنزة هغه ښکلی روایت دی هغې سره مناسبت هم راځي چې دیوال نه دی او عنازه شته لکه پوهېږې په خبره اوس به راشي هغه روایت چې دیوال نشته او څه دی لکه یو عنازه شته نو څه وایي فمررت بين يدي بعض الصف د بعض صف مخکې تېر شومه نو فنزلت کوز شوم وارسلت الأذان ترتع ودخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي احد چې انکار ونه کړ اوس مولانا صاحب د دې نه ګڼ شمېر مسلې معلومېږي یو خدا چې په خرڅ ورلیکولی شي دویم دې څه معلومه شه ونه د خرې پانګه ده سعودي پکې خامخا ښولی کېږي دریم دې څه معلومه شه چې حجة الوداع کې لا ابن عباس بالغ نه و دې د هجرت نه 3 کاله مخکې پیدا دی نو حجة الوداع په وخت کې دې تقریبا د 1400 کال دا بالغ نو قریب و بل دې څه معلومه شوه یو دا چې لا غیر جدار احتمال د مرور د چاني او ستره نه لګي نو خیر دی احتمال د مرور د چاني که ستره نه لګي خیر ولیکن راجح څه ده چې دیوال نشته او عنازه شته نو بله مسله څه معلومه شوه که دیوال ني نو عنازې ته منځ کولی شي او بل څه ستره د امام ستره د من خلفه ده کله چې هغه عنازه یې نو د امام ستره د رسول الله مبارک ستره د چا ستره شوه د قوم ستره شوه ستره د امام ستره د چا شوه د قوم شوه خبره خلاصه نو ځکه دې د صف مخکې تېر کړو بل یو بله معلومه شوه چې د خرې په مخکې تېرېدو منځ هم نه فاسدېږي بل دخلت فی الصف صف کې هم داخلېدی شي
ما زمان کې مثال کوله چې سب کې کمالګری له پورا کی نو بل پکې ځای ولې شي د مناسبت هم شو د مسائل مستنبطان شو درته پسې شه. وبه قال حدثنا إسحاق قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا عبد عبيد الله يعني ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج يوم العيد أمر بالحربة وتوضع بين يديه فيصلي إليها. حربة ولا نزكي ما في بقية فوضى فخطب شوى ويصلي إليها والناس وراءه وكان يفعل ذلك في السفر والسفر كها من أمر ومن ثم اتخذها الأمراء الأنصار من ذلك قصدي ذلك رسول الله مبارك اتباعه علي تسمع المشروع قوم لا مستقلة سترة لا أدري قدروني ولا الإمام سترة الجاشفة ده قوم شوى إيه مناسبة إن غير الخبر ما يولي هذا إذا أنت نظام حقيقي سترة كلش على التحرك دين بلا معلومة شوى إذا جينا سترين كل بارك الله وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عاصم بن أبي جحيفة قال سمعت أبي يقول إن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم بالبقاء وبين يديه على الطائف بس هذا ما كان ومحكر عن دواء لما نتغدى سترة قوم عن هذه النبي إمام الحوض قالوا نيجي لك سترة الإمام سترة كل الرعاة الظهر ركعتين والعصر ركعتين تمر بين يديه المرأة والحمار. باب قدر كم ينبغي أن يكون بين المصلي وسترته. وبه قال حدثنا عمرو بن زرارة قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حاتم عن أبيه عن سالم بن سعد قال كان بين مصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين الجدار ممر شاته. وبه قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عمر عن سلمة قال كان جدار المسجد عند المنبر ما كان انتشاره تجوزها. يوم وقت تمر نتي ولا نتي لا نشوتي أول وقت تمر نتي لا بقي يعني مقصد ده نتي وتودريكا شباب باب صلاة الفجر كحربين تنصول نيزاكي يا بديان. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال أخبرني نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرقد له الحربة فيصلي إليها. باب صلاة الجنازة. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عمرو بن أبي جحيفة قال سمعت أبي قال خرج إلينا النبي صلى الله عليه وسلم بالحاجة فأتي بوضوء فتوضأ فصلى من الظهر والعصر وبين يديه عنزة والمرأة والحمار يمران بوجهها. أغلب بدر هذه الأحمد بن خدا بدر يوجدون من مادي أما حالة الستراني يا ذا سترين الديخ وادي لا سترنا لكن اتفاق تقول اختلاف بقي مجهول وبالي كاريين لم اختلاف يوجد لكن اختلاف مش ده. وبه قال حدثنا محمد بن حاتم بن وزير قال حدثنا شهاب بن شعبة عن مطوع بن أبي ميمونة قال سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج لحاجته تبعته شازان بكنا براغي شازان بغدادي وتبع شازان بغدادي أو دفتر من عامر شازان ابن عامر بغدادي بغداد بنا بغداد خطأ بغداد تقيل بيتها ومعناه كان كما وصاه وعرضته ومعنى إداوة فإذا فرغ من حاجته ناولناه الإداوة. باب السترة بمكة وغيرها. قال فرمائي إذا خرج لحتى بيته أنا وغلام ومعناه عقادة أو عصبا عقادة أو عصبا يمشي فقال فلا فكرتا عقادة أغيث بكي قصبنا بكي برسومبا أو عنازة مغيثة ومعناه إداوة داما دلیل کی پیش کرے ہو کہ اوبا وکرانی دوار استعمال یا دلی کا پہلا فرغ من حاجته ناولا بکم ولا لولا ورقا نسجل بيقوم بل يرادي فيستنجي ودينا سمال مشروع استنجاب الحاجة دينا سمال مشروع كبسي شاگرد و سرعو کازو اسوا کردو لوٹا کردو مناسبت دبا سرے لیکن تو بل ذکر رضی کہ تقطع کازو اسوا بے بیان ماندد پارا سترہ کھڑا ورپسے شاہ باب سترة مكة وغيرها. حنابلة ورد أنا بلا من مكة
سره نه لګي بیت الله وشته کړه زه ملکه بیت الله واکه ودرېږي نو بیا بیت الله ځه مطلب بیت الله دې نه دی نو په حنابلې ورځ کې په مکه او غیر مکه د سودري پیدا ټولو کې یو شان ده کنه ورپسې ابي قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ابي جحيفة قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالآخرة فصلى بالوفاء الظهر والعصر ركعتين ونصب بين يديه عنزة وتوضأ فجعل الناس يتميزون لوجهه پیغمبر په آثار او تبرک حاصل وجوه باب صلاة إلى المستوانة قال عمر رضي الله تعالى عنه المصلون أحق بسوادهم من المتحدثين إليها متحدثين جكاب شبلغي المتحدثون المستندون إليها سنو تهجر رواج وكاب شبه نكاب شبه جنادا ورأى ابن عمر رجلا يصلي بين أسوالتين فرانيديك استنجر عمل قليل خير بيصلي إليها ورقصي جمالا وبه قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد قال كنت آتي مع سلمة بن الأكوع ويصلي عند المصطفانة التي عند المصحف فقلت يا أبا أراك تتحرى صلاة عند هذه المصطفانة قال فإني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صلاة عندها وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن عمرو بن عامر عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال لقد أدركت كبار أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يبتدرون السواري عند المغرب وزاد شعبة عن عمرو عن سفيان الثوري مراد دلتا اگر کدا رستو دي ولكن شارحين دي کہ سفيان الثوري مراد دي أدركت كبار أصحاب النبي يبتدرون السواري استنوا تبع سقطت عند المغرب إذا مغربنا رمضان كدوا ركعات مغرب تيشي أو رستنين تيشي شابته حتى يخرج النبي صلى الله عليه وسلم حتى يخرج زبط لي أنا كمان سبيلي وكنا أغر رستن مخكلي جوانا نبتاو لكن تدا پیغمبر تأخير لذكر أو بل استنوا تسقط نبيا سمالي کی شابه کہ اکثر نہیں کرے بعض او خبر روایت کرا دی حتى ان الرجل الغريب لا يزعم كأن الصلاة قد سجدت بكثرة ما يحكاها وهو معلل جوړيږي ورپسې باب الصلاة بين السواري في غير جماعة وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع دستنو میاس کی منصحو کم لري بس هلکه دې سره مناسبت دی ادا کې دستنو ماس کی مودري کستن سوترا کا هلکه مناسبت باندې دستنو ماس کی مودري کې باندې څو کا دستن سوترا کا فاصله په مناسبت شو لیکن د دې حکم سره د مالک سے پني دستنو میاس کی ودري دل مطلقاً مکروه ہے دا حساب جوړه کړه دستنو ماس کی مالک سے پني نه دستنو ماس کی دې جوړ کو نو بالکل مکروه دی او امام احمد ابن حنبل سوي و امام لجائز دي کہ امام دستنو میانس کی ودریږي یا منفرد و مقتدیان بلوندي مامومین یو د بیا امام د مالک سے پنید قیام بین الاسطوانتين مطلقا مکروه دي امام لهم مامومین لهم منفرد لا احمد ابن حنبل سوي کہ منفرد او امام لجائز دي او قوم لا مکروه او زمونږ د شافعي سے فرید باندې بالکل جایز دی مطلقاً امام مدریدی شي منفرد مدریدی شي مامومین مدریدی شي یو سره ته اوس امام بخاری سوي صلاه بین السواری فی غیر جماعت الميلان مسلک احمد بن حنبل چې منفرد مدریدی شي فی غیر جماعت الميلان اجازه شمولانا سبا مسلک احمد بن حنبل دا چې منفرد مدریدی شي نو په حکم د منفرد کې امام هم دی کنه امام هم یو واحد دی ولا نو میلان مسلک ته چاته شو مولانا سے بس احمد تا چې منفرد مدریدی شي بغیر جماعت کې معلوم شو منفرد مدریدی شي او امام په حکم د منفرد کې د یو واحد ولا قوم جب یو دی نو عرفت قياس كوا ورپسې وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنه قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم البيت وأسامة بن زيد وعثمان بن أسامة بن زيد المصطلح خادم عثمان بن طلحة كم حضر
وسلم شابيان وانا وبلال وسلم فأطوال ثم خرج وكنت أول الناس دي من رومي دخلتنا بابن عمر في داخله فقدمنا النبي عليه السلام أنا بس نور خلقهم قدرهم به سؤال من كذا بلال أين صلى فقال بين العمودين المقدمين لما أحكي البعض استنوا بميانسكي نقول لا منفرد ديوي أو إماما بقياس قوم في غير جماعة يعني كفوي كيفي لا ديوي لكن هم سوايو هو يديك حسر اشتكي قوم بلوتي باي لكن حسر اشتكي كلمة منفرد إمام مدريك قوم بلوتي يو حديث تقول هذا شرط برابر نلي فتلميذ كرازي الفاظ ذلك يستمع منك الصحابة ولارو نراوي كنا نتقي هذا في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكن أقول الحديث فتلميذ يوم اللي تجي وكل شو شغله بيكم نفس تستمع منك الصح وضرب نراوي زوي راوي بيجي أبو هريرة كسوم نراوي زوي كنا نتقي هذا في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم محمد كنا نتقي إشارات جادة كده استقيام بين المستوانتين كده صف بين السواري أو كده شور شغرب توديكوه ده كمان كده كاره شوية شور شغرب شوية ده سبحان سيدا كله كده يوم الذي كيمون بيشوية أو دستنهم ياسكيرتين كنا نتقي هذا فتني تدي كم يوم مرات نتقي هذا كشغل شور ده نتقي هذا يوم الذي كيمون نتقي هذا قيام الصف بين الأوصان يوم محتمل ليه تقول جوابهم هذا إذا ما سيدنا بيستنى فقط استواء كنبي أبو داسي بما تقول كذا مباشر يو سندن توا يو أل توا يو مخي ويو نستوا ندا داس استنى كأغاد يو بلنا بفرقي أو غيك قدريك نسجل كي مولانا سيف ما يكن أغيك مولانا سيف بياسات نيرنا هذا مسجد النبي بيستنى فقط مستوي كنبي نتقي هذا يصف كوغرالي بدستنو بمسكي مودريكا يولا سيدة كونا سيدة يوم بقى محتمل لكنا نتقي هذا أو دوي مسوي مولانا سيبا يا فقط مستوي كنبي نصف كل سرك يجي مالك سيف زوي بيصف مسكي مودريكا بيدا الجنات ودوري أو يا لا سفلودا كي خاضو زيدي موبایل په ساتلو د پکې پکسه خو دې ګټیک ده وایي په خبره نو خو دې کې فرق نه ده او یې حیرونه نه حیرونه خو نه دي حیرونه خو دې ولا مراد په جمعه په مېز کې دیوالي پورې غلبه نه درېږي او بیا دې په دې ته مدري دي چې چاته مدري دي نو دا وجوهات څخه کمزوري مونږ دا راته دې حدیث دلیل ما ته جوابونه ورپسې او دې قیاس کوم رسول الله مبارک قدرت ده نتبع الإمام قياس يدل قوم قياس كما والبصير شاء وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل الكعبة وأسامة بن زيد وبلال بن عثمان بن طلحة الحجبي وأغلقها عليه ومكث فيها فسألت بلال حين خرج ما صنع النبي صلى الله عليه وسلم قال جعل عمودا عن يساره دستربتا يوخي تربتا او درې شاته یو خي طرف ته نه خي طرف ته دوه دي لکه کوی په خبره ترا مال وثلاثة عاملة وراءه وكان الرجل على ستة عاملة ثم صلى وقال لنا إسماعيل حدثني مالك وقال عمودين عن يمينه
और दो मसाइल मुस्तंबत भी दस्तर में के मुनफरिद उदरीदी थी टी पे मान कियास की अहमद और हमारे मुसलाहतन रख और मुंगा पे मुनफरिदीन हम कियास क्या हो और बदला मालूम हुआ कि बैतुल्लाह की मुदूर पाक करे बदला बैतुल्लाह पाकिस्तान में मालूम है और बस ऐसा बाब तर्क सुतरत फिल काबते बाब तर्क सुतरत फिल काबते چې دا پرون احتمال د چانی او دیوال سره نږدې ودرېږي نو سوترې ته ساجت دی دا دیوال د کوم وړه پرته دا وبه قال حدثنا ابراهيم بن المنذر قال حدثنا ابو هريره قال حدثنا موسى بن عقبه عن نافع عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنه كان اذا دخل الكعبه مشى قبل وجهه حين يدخل وجعل الباب قبل ظهره فمشى حتى يكون بينه اذا دخل الكعبه عبد الله بن عمر ومشى قبل وجهه حين يدخل الكعبه داخل وجعل الباب قبل ظهره ماذا تنقل ومشى حتى يكون بينه وبين الجدار الذي قبل وجهه قريبا من دريد العربات نصلى منذ يوم قصد المكان الذي اخبره بلال النبي صلى الله عليه وسلم فيه للعاديات واكتب ذلك और पैगंबर मुबारक सुतरा दे रखो इधर होने लगा बस दीवार सुतरे जो وليس على اهلنا احدنا باس نصلى في اي نواحي البيت شاء سمعت اذا पैगंबर मुबारक से فرض واجب नहीं हर जगह के कोई شيء हां باب الصلاه الى راحله بعيد شجر راحل كلها سجنس كل شيء شباب وبه قال حدثنا موسى بن ابي بكر المقدمي والبصري وقال حدثنا معتمر بن سليمان عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كان يعرض راحلته ويصلي اليها قلت افرايت اذا هبت الركاب قال كان ياخذ الرحل فيعدله فيصلي الى اخرته او قال مؤخره وكان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يفعله والمسيشة باب الصلاه الى السائل يعرض راحلة بين سملة ولا ويصلي إليها قلت فرأيت خبرك إذا هبت الركاب فلا قلت اختير gaya pasiha buku pasi qala kana ya'khudhu ar-rahla ijaba bayram bishta ويعدل بلاغا ويصلي الى اخرته اخر بينه اخره مؤخره مؤخره ټول وځوي دا هغه ته وی چې د اوخو قبل قطعي او بعد او دړړه وي اوخو ډېر ځات خطرناک سفر کوي د اخره یا مؤخره یا مؤخره معاملې ولې زموږ په راحله تنبو چې بعید کا او د مؤخرین معلومیږي چې اجر او راحت dari مقدار ذراعي تقريبا والمسيشة باب الصلاة إلى الصليب وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير بن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت أعددتمونا بالكلب والحمار لقد رأيتني مضطجعة على السرير فيجيء النبي صلى الله عليه وسلم فيتوسط سريرا عائشة أعددتمونا بالكلب والحمار تاسم غير برابر کړی احمد ابن حنبل بدري سيدنا مون کته کړی یو سپیره یو حمار دی او یو څه دی لکه قدم او په دې بدري کې حدیث دی بدري سيدنا مون کته کوي دې بدري کې بالکل حدیث دی نو عائشہ پیرت کوي تاسو موږ کو ورو سره برابر کو بیا دې پاسه دی نو کوم پاسه دی لقد رأيت لماذا لدري زمبلاس توم بكات ورابع من الإنسان فيتوسط السريرة فيصلي ما ببدل أسنحه مقامك شموتا يكتنا مكتوزيدا مقامك فمبادك يعني فأنسلوا ذاك بأخوة يود الطرف قوة كتنا حتى أنسلوا ذاك من الحاق سعدرنا ورستا كما مقامك فتنشم ودي نريد خبري معلوم شوي يو كتنا مقامك قدرينا رمزه يخدم النفاسه رمزه کله کټ نه کوزيږي مصولي تمام مخکاوه دا موږ به مکروه کې نو شاته ودی تفقو باندې ځان کوه او خوایا او اي مناسب او بل خدا او کلب او حمار دا د نواقضونه ده او کوم حدیث کې راځي خشوع په ضرورت کې څه شي پروت دی او واجب دی ته زوم د تړو زموږ د وجه روانه صبر کوا ورپسې امر يرد المصلي من زموږ په امر د اباحت د پاره دي سره پاره دي اباحت
यानी रुखसत दादी करता मुसल्ली दातीरी तुन के रखे अजीमत दादी जमा कवा खुशू खुदों पकवा और अइमा सलासवी अमर दे इस्तिग़फ़ार और दाऊद ज़ाहिरी अमर दो वजूब दबाना है संगत जो इख्तिलाफ हमारा तो वक्त के रवान दे ज़मान पर अमर क्या दबा रहे इबाहत रुखसत दादी करते रखे रखोले की वजूहात दरत में तवसवे तखदे में मुझे सालों में अइमा सलासत आलाकर मुस्तहब गिरनी और दाऊद ज़ाहिरी वाजिब गिरनी लियरुद्द al-musalli मन मर बैन यदैहि वरद्द इब्न उमर फिर तशहुद ये न समझ नहीं कि तशहुद पर आखिर के रात कोले के पढ़ूंगी के पता नहीं चौड़ा होगा ये वक्त पुत्र माता ने होती नहीं वक्त रात कोले के पढ़ूंगी के पता नहीं चौड़ा होगा और पकावा के कोले से बाबा की बोला क्या जरूर इस्तेमाल नहीं किया मौका वक़ाल इन अबा द इब्न उमर वही बोले इल्ला अन युकातिलहु कदी सड़ी सर जंग के मुकातल जंग दे वसर होगी जरा कपड़ी की पिन अलग के युकातिल माना में तो मस्ती करे और बोले हां युकातिल मर्द तनु के साड़े मार का युकातिल जमाना में करे और बस सख्ते माने का क्या करा था वही तो आई पता है मैंने मुमिनीन ततलु फास्तिबु बैनहुमा तो कहता माना अमर के शिकवाड़ी ऊपर की स्टार जाने से और हुजूर पाक हज़रत साद तसवी अक़दार ने साहब अगर सारा खबर लगे दोबारा करे दोबारा दरबारे और सारा खबर होते नो हुजूर पाक को तसवी अक़दार पूरा जहन्नम न रिश्ते जोर लगे इतना तो जमाना को शाबाशी जोर लगे नुदत तकी यो खातिल हो समाना बहु कम शाबाशी ये पर जोर माना का ला सुवासा इशारा होगा और ज़बरदस्त योरे रखोले खबर बना होगा फ़इन अबा इल्ला अन युक़ातिल हुदाद क़ौल रसूल सहाबी इब्न उमर नस्ख़ कुरान से मुक़ाबिल की नशवागिश देगा कुरान के सभी अल्लाह पाक क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन कुनूत सुकून तम है और कुनूत से तवील की गया रखा सुकून तम है सुकून और सुकून तम और जरूर ना कुल खबर बबला कमा युक़ातिल माना खैर होता है قتل الخراسون الذين هم في غفلة ساهون أنت قتل سمعنا كولك أنا سو جواب حكم معنا دريشو جمالي كم تمشو أول ذات فسخت منك أقتالا يا سعد ما حاولنا دویم سو کړل شابه پیغمبر سره مساعد جمع نشي کولای دویم دا اذا مقابل د نص قرآن دی او د حدیث کثیر او دریم سو وي ومانه د خیری خلاص شو خبره ورپسې شا وبه قال حدثنا ابو معمر قال حدثنا محشد لیکلی د بصری شابه قال حدثنا يونس بن حميد بن هلال عن ابي صالح عن ابا سعيد رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال حدثنا ادم بن ابي اياس قال حدثنا سليمان بن المغيرة قال حدثنا حميد بن هلال العربي قال حدثنا ابو صالح السمان قال رايت ابا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه في يوم جمعة يصلي الى شيء يصدره من الناس فاراد شاب المدينة نذكر في فردكم تدريتا فاذا فاراد شاب من بني ابي معيط ان يقتال جديد بين يديه لتدرين ديها ولو تدري ياتيك وبنكم السطر دي حول السطر كل قاعده ترجع دي قاعده ترجع فدفع ابو سعيد بكول فرمسنا لديه ده عمل قليل خير ويقاتل يضمن فنظر الشاب نظره فلم يجد مساء الا بين يديه ولا لا نوى فعاد ليزداد فدعوه اشد من الاولى فنال من ابي سعيد ابو سعيد فسبذل بتعداد كاسي زله ديكاري ولا لا بيان اخر فرمان دي مستقبلين گورنر يزيد تاتا شکایت کو مروان تھا ماذا اغس کے لقی میں نبی سعید علیہ بدر ذکر ہے اور ابو سعید کا حضرت کو مروان داخل جو وقت پتہ نہیں وہ شکایت تھی وقال ما لك تجبري تعالى ابو سعيد الخدري ولابن اخيك وذوار لما جاءت وارا وذبي كجر يا ابا سعيد قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اذا قال احدكم الى شيء يطلب من الناس ويطريق اراده الذي يتيجي بين يديه فليدفعه ذكر دې معنا د دې کې کومه زمانہ کو دفعی کی بقول سرا سبحان الله دی یا شعری سرا
या तस्बीह सर जखल भाई अल्लाह का बगैर इनकार करी फलियुकातिलहु फइन्नमा हुवा शैतान, शैतान जिन दे मुतशक्कल पे शक्ल दे इंसान दे और या वसफ दे शैतान दे इंसान वसफ दे शैतान दे बगे पमानू गड़बड़ है न फलियुकातिलहु दे तवसमाना को मशाब से दे तवयोबल पे ज्यादा करो या खैरात मुरादा एक शो ये मसूए मौलाना से या खुदाया मुझे खबर सुनता लेकिन के ज़माना फलियुकातिल बज़ोर दे मनपा सख्त रे बज़ोर दे मने की लगा बेतार ने असा जो और दरे बदल दा महमूल कम मा قبل दनस है अमल जो वक्त रसूलुल्लाह मुबारक हम अमल मुजाहिदु और या बे महमूल कम पर जजर और तशदीद बांधे लगा पे दा रसूलुल्लाह मुबारक सोई वे सलून करे शराब पुस्तल नो कतलेगा तो फसलून लम खाल को शराब के जो पैगंबर मुबारक को जले ने तो जवाब बशु या बे महमूल कम पर मना का और क़िताल ने आसा तो सख्त सर माने का या बे सो कमा खैरा बद मुनाद कम और या महमूल कम पर मा قبل दनस है अमल कुम लिल्लाह मालिकी सब तारुल और या सलून महमूल है मजाबा दे वजा जरबा दे जो बलबल तो कमा फलियुकातिल हो पैगंबर का मतलब है कि कमांडर के फलियुकातिल हो कमांडर पास वसर जाए उस पर क्या अब मासाले से ताले की मुस्किल अमल कैसे लेके और या बता जब तेरा हदीस मुकाबिल दरस कुरान ताकि बतरजीह पर कोमा जाओ पर पसेजा बाबू इस्मिल मार बैन यदई मुसल्ली मुनासबत बिल्कुल वाज़ेह है खा कि दावा कोई फलियुकातिल तो क्या करेगी तो यो बला नुक्ता रहते हुए ये मुसल्ली का है कि वलाद के साथ तलवार दो बला ला निकल सके साथ तलवार दा और अब मुस्क़द बर्दाश्त तो शेख इस्लाम दे सूरत यासीन में बड़ी को कर तो दोस्तों को माना गाड़ी दी या मां तलवार सब के तो भी पहला कोटे वाला नाम के दो ओके अब लफ्ज़ वो कंदासिम ने की मौलाना से वो अभी रुमाल का वाला रुमाल का तमाम क्यों नहीं kata ada tu mereka cuma boleh kalau boleh beli rumah tasan apa dah berbahasa وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابي بدر مولى عمر بن عبيد الله عن مسلم بن سعيد ان زيد بن خالد ارسله الى ابي جهيم يساله ماذا سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم في المار بين يدي المصلي فقال ابو جهيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المار الذي يمر والإكرام لا يجب ماذا الذي راضي ماذا عليه من الاسم أي شيء عليه من الإلكان أن يقف 40 لقى ينبغي له بطلبه قال أدرك خير ولا بيحتاج من أن يمر بين يديه قال قلنا إلى رفة لتجي 40 يوما ذكر 40 شهرا 40 سنة लेकिन सना बदलम बोले जका बदलती मेरी रिवायत के में आता सना दे दे तो क्या है कि सना नहीं क्यों सना तो सवाल होगा बिदा 40 ने मेरी रिवायत के सूरज लगा में हम तो यहां बदले रिवायत का तरजीह पर कौन पर और या बताओ कमा जो में हुक्मदार 40 हो या अलग सख्ती शो वगैरह में और हुक्मदार और या तरीका कि करीब नजदीक 190 का गुना और कर लगलरे 13 सजदे दे सर सलवे खुशू खुदे ज्यादा करता है सर कम करता है सलवे और सलवे समान वाह वाह बाद उलमा की सलवे का सजा हो और याद आ जब सलवे का कुदरीगी दल बतूर तकलीफ मिलौशी इधर क़यामत पर अल्लाह ताला का मसदा और की अबदा सिविल के जरिए सलवे का असल का कुदरीगी और कम तकलीफ है नबुल अहमियत हमने मौलाना मालूम शुक्र खान और बस ये मौलाना हां वो इस्तेमाल रजul रजul वो इसलिए कई ताशे परवाह नहीं तो कमाल से को तो मेरे इत्तेफाक में नफासिदी को मकरूह बता दिए और के सभी देर नीक भी होगा तवज्जो न वकीनो समुद फासिदी की मौसाना और बस ये वकरे उस्मान व मुस्तaqbal रजul वो इसलिए उस्मान मरबूत तंदीही अन यस्तقبل الرجل وهو مسلم محتوى فكذا تبتوجه راشد وهذا إذا اشتغل به فأما إذا لم يشتغل فقد قال ذلك الإمام عليه فإن الرجل لا يقطع صلاة الرجل كعبته وبه قال حدثنا إسماعيل بن خليل قال أخبرنا علي بن مسلم عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أنه ذكر عندها ما يقطع الصلاة فقالوا يقطعها
شنو بد بګان چې مخامخ بشم نو په انصر وینسلار نو معلومی کی چې مخامخ کې کما دو بدی په بد غاڼه تسبیح کې کنه تو مخامخ نو د پاره دی خدا ما په بد غاڼه شابه وعن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها باب صلاة خلف النائم او پیغمبر مبارک مانا کړه هغه چې ماته استقبال مکا دا خدا دې خپل علی وها بس امام مالک سے خوف چې تو کوي هغه تو درې مکروه ده خود تشاعت من سوال سدي مکروه ولی به احتمال د زورات او غیره څخه خارج او جماهیر کې کس کراهیت نشتا ورپسې دا وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى مکروه لیکره دا دینی کراهیت کم نه بهتر دا چې مودريګه شابه قال حدثنا هشام قال حدثني ابي عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وانا راقده معترضه على فراشه فاذا اراد ان خدای وتمس کول شي نو سړی د کودی وتمس په طریقه ولا کول شي دا معلومه شو فاذا اراد ان يطيع قدني فاوضعه عن خلف المرأة سبب د احسان ته خدا بس دا به کتاب